دا یو ورور سوال کړی دی او دا سوال بار بار معنی کېږي چې ما یو کس له ریال قرض ورکړي دي روپۍ ته بیا واپس اخیستی شم او که نه او ما یو کس له روپۍ ورکړي دي زه د ریالونه بیا اخیستی شم او که نه نو دې ته جواب واورئ خلاصه د دې ته جواب اصل دا دی اصل یعنی بنیاد دا دی چې په کومه روپۍ دې اخیستې ده په هغه روپۍ کې به دا قرض واپس ورکړي په کومو پیسو کې چې د قرض اخیستی دی په هغه پیسو کې به واپس ورکړي پیسې څه وي هغه ریالونه په ریالونو کې واپس ورکړه هغه ډالر وي ډالرو کې واپس ورکړه هغه روپۍ وي په روپو کې واپس ورکړه او داسې بیا دا اصل دی الا کله چې ته دا قرض واپس ورکوې یا تاله واپس څوک درکوي او تاسو دواړه اتفاق وکوئ چې صحیح ده هغه وایي ما سره روپۍ نشتي تا وله په روپو کې ورکړی هغه وایي ما سره روپۍ نشتي زه به ریالونه درکړم دا کم وخت کې چې کله وخت پوره شو یعنی د قرضو د واپس کولو ټیم دی هغه وایي ما سره روپۍ نشتي زه به تاله په ریالونو کې درکړم نو دا جایز دی خو شرط پکې دا دی چې هغه ورځ چې کم ریټ چلیږي هغه ریټ به لګي د قرضو د ورځې ریټ به نه لګي ولې به د قرضو د ورځې ریټ نه لګي سیوا شوی به یا به کم شوی نو که سیوا شوی کم شوی سی چل به وشي یا به یو ته نقصان رسی یا به دې بل ته رسی او شریعت سبحان الله داسې ښایسته دین دی چاله نقصان ورکول نه غواړي لکه موږ به داسې وایو چې د زرو ریالو نه مثال 100,000 روپۍ جوړېږي او ما تاله قرض درکړي 100,000 روپۍ صحیح شو نو ته به ما ته اصل دا دی چې څومره واپس کړې 100,000 تا په دې ورځو کې دا ووایي چې ما سره خو دغه نشتي دا روپۍ زه به ریالونه درکوم نو دا 100,000 د څو ریالونه جوړېږي تکړه به کوم دا خو ټولو ته یادي د زرو نه خو 100,000 نه جوړېږي تا که ډېر وخت کور ته نه دي لېږلي نو د زرو نه څو شوې دا 100,000 د څونه جوړېږي ځان هم داسې نانګاره کو والله د یوې روپۍ حساب تاسو ته معلوم د څونه 200 3,500 نه 3,500 100,000 څونه جوړېږي 3,500 هغه 3,500 ریاله ورکړو یا 3,500 ورکړو 100,000 روپۍ راوستل ورکړو دوی نه دا خو په ورځو کې د زرو نه جوړېدي دا به ماله 1,000 ریاله راکړي او په ورځو کې د 100,000 روپو نه 1,000 جوړېدو ته اوس د 100,000 روپو په ځای ماله 3,500 راکړي دا قصه به پکې نه وي چې په هغه ورځ څه وو په هغه ورځ چې څه وو هغه تېرېږي اوس دلته چې څه نن کم ریټ دی هغه به ورکوې دا هم په دې شرط چې ګورې د اول نه اتفاق نه دی شوی ګورې زه ته بیا د یو صورت ذکر کړو که ته یو سړي له قرض ورکوې چې دا واله روپۍ او زه به بیا تاله 2 میاشتې بعد در کوم ریالونه ابل ورته ووایي او په ریټ د هغه ورځې په کوم ورځ چې به واپس در کو دا به جایز که به نه به جایز جایز دی نه دی جایز نه دی جایز ولې نه دی جایز نه دا خو د اول نه اتفاق وشو که د اول نه اتفاق کېږي یو روپۍ په بلې یو پیسه په بلې پیسې خرڅېږي او یو بل سره برابر نه دي ځکه چې هغه وخت کې خو بدله شوي که نه روان وخت کې اوس ده د دې سره خرڅ کوو پیسه چې به پیسې خرڅوي نو شرط یې څه دی چې دا به لاس په لاس صحیح دی چې ریال او روپۍ دي نو کمې زیاتې پکې راتلی شي خو شرط پکې څه دی بیا لاس په لاس دلته دا لاس په لاس نه دي 2 میاشتې بعد به در کوو نو چې د اول نه پکې اتفاق دا نه وي که د اول نه پکې اتفاق وي نو بیا څه دي بیا حرام دي او په دې ته دلیل خیر امام ابو داود حدیث راوړی دی عبدالله بن عمر وی ما به دا اوښان خرڅول په نیټه باندې په دینار او بیا به مې د خلکو نه اخیستو درهم دینار او درهم به په هغه وخت کې چېرېدو د سرو زرو د سپینو زرو حساب به دا ریالونه دا روپۍ دا نن سبا د سرو زرو سپینو زرو حساب دی نو ما به په دینار
یعنی دا واله مثال کې په 10 دیناره بیا چې به کله هغه نیټه پوره شو بیا به ترې ما څه اخیستو درهم به مې ترې اخیستو او کله به مې په درهم باندې خرڅ کړو بیا به مې دینار اخیستو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه مې تپوس وکړو چې یا رسول الله زه دا کار کوم دا به جایز یو که نه وی ما ته وی لا بأسا هېڅ خبره نه ده ان تأخذها بسعر یومها هېڅ خبره نه خو د هغه ورځې چې کوم حساب دی د درهم او د روپۍ هغه حساب به کوې په کوم ورځ چې ته پیسې واپس والې خو شرط څه دی ما لم تفترقا وبینکما شی کله چې تاسو بیه کوله چې په هغه ټیم کې په منځ کې څه نه وي ویلي ګورئ پوه شوئ زما په دې خبره کاسې ناسې که د اول نه اتفاق شوی نو بیا نه کېږي ځکه چې کمې زیاتې راځي او لاس په لاس نه دي روپۍ په روپۍ خرڅېږي او لاس په لاس نه دي دلته شرط دی لاس په لاس شرط پکې نشته قرض دی دا واله 1000 ریاله 6 میاشتې بعد ته نیټه ده 6 میاشتې بعد ته ما ته وایي چې 1000 ریاله ما سره نشته ما سره روپۍ دي صحیح ده په روپو کې راکړه په کم ریټ د هغه ورځې چې کم ریټ دی شاته ځو په ریټ پسې نشو تللی ولې ځکه چې بیا به پکې فرق راوځي یا به ده ته نقصاني یا ده ته نقصان دي یا به دې زیاته فایده لي یا دغه فایده لي او دا فایده د سایلي بیا دی او دا خو قرض دی قرضو کې څوک فایده اخیستی شي قرضو کې چې فایده واخیسته نو څه شی ته جوړېږي سود ته جوړېږي پوه شوي به که نه چې پوه شوي